أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. جنت هغه ځای دی چې هلته د انسان د مسلمان ټول خواهشات او ټول ارمانونه د زړه هغه پوره کیږي او د دنیا په مخ چې څومره مذاهب دي څومره ادیان دي هغې دا عقیده او دا فکر پیش کړی دی. هندوان هغې یو ته سورګ وایي او څوک عیسایانو ته مقدس شهر پیراډایز بحشت جنت په دې نومونو هغې دا یادوي. اسلام دا فکر ډیر په زور او شور سره پیش کړی دی او زموږ عقیده ده د نصوصو قطعیو نه ثابت ده چې جنت او جهنم دا برحق دي. امام راغب رحمه الله لیکي جنت لفظ چې دی د جنت اسم د لفظ جیم نون نون نه دا وته دی. ار اغ بوستان زی شجر یسترو بی اشجاره الارض ار باغ چې پخپلو ونو باندې غزمکه پټي دغه یو لغوی معنی ده. په دې معنی باندې سورۃ سبا پنځلسم آیت او شپاړسم آیت کې دا لفظ استعمال شوی دی. لقد کان لسبأ فی مسکنهم آیة جنتان عن یمین و شمال. او بلا طریقې سره معنی نه دی دا لیکلی و سمیت الجنة اما تشبیحا بالجنة فی الارض. جنت ته جنت د دې د دې ځمکې سره تشبیح ورکړې ده. دلته چې کوم باغات دي که نه د هغې سره تشبیح ورکړې ده د هغې د ځمکې سره دا ولې نو اگر که چې دې په مینځ کې ډېر بعد دی دا د هغې باغونو په شان نه شي کېدی نه د هغې نعمتونو دغه ځمکه او دغه ځایونه پټ کړي دي په دې وجه ورته ویلی شي جنت. لفظ د جنت د جیم نون نون کې معنی د پټوالي پرته ده. مجنون چې په عقلې پرده راغلي می جننه سړی پې ځان په جنګ کې بچ کوي د دشمن نه ډال دی او جنات جن هغه هم پټي که نه په نظر نه راځي. جنین هغه ماشوم چې په خېټه کې پټي نه د هغې ځمکه تکه شنه ده هلته ډېر چمنونه دي ډېر زیات قالینونه او باغات او داسې ځونه دي هغې دپاره دا لفظ قرآن استعمال کړی دی. امام راغب لیکي چې لفظ د جمع استعمال شوی دا ځکه چې جنتونه وي ودي جنت الفردوس و عدن و جنت النعیم و دار الخل و جنت المأوى و دار السلام و علیین. نور لغاتو والا چې تفصیل کوي نه هغې جنت مسکن و اهل الایمان فی الاخره د ایماندارو د اوسېدو ځای دی په آخرت کې مسلمانان او مؤمنان به دې ته ځي. علماو په دې ډېر کار کړی دی په دې موضوع باندې احادیث باقاعده چې تاسو وګورئ یو باب هر حدیث کتاب کې په دې باندې موجود وي باب صفۃ الجنہ صحیح مسلم صحیح بخاری چې کم راخلې مشکات کې به ډېر تفصیل دی. ابن قیم حاد الارواح په دې باندې لیکلی دی دوه جلد کتاب دی. ابو نعیم اصبهانی په دې باندې لیکلی صفۃ الجنہ ډېرو خلکو به کار کړی اردو بیا د حاد الارواح راغلی ده محافل جنت مفتی صاحب د فاروق حسنزی صاحب هغې ترجمه کړې ده بیا مدرار الله صاحب مفتی صاحب هغه هم د هغې ترجمه کړې وه اردو کې. قرآن مجید چې مونږ ګورو نو جنت لپاره نمونه اسما استعمال شوي څه مفرد دي څه مرکب دي
دیکھے بس ڈیر تفصیل نہ کوما لگے جو روز تو احادیث بیا ڈیر زیاد اگر پیش کوما اگر بھی انیما گھنٹہ کے نہ کور کی گی نو شبلی نعمانم دغ نمونہ جمع کر لی دی ماہ قرآن نہ جمع کر لی دی شیخ عبدالسلام صاحب رحمہ اللہ عیم الموسود القرآنیہ کے جمع کر لی دی الحسنہ یو دیدہ پار استعمال شیو دی نم خیستہ مزیدار زی سورۃ النساء سورۃ الرعد سورۃ النحل سورۃ الکہف سورۃ الانبیاء فصلت حدید سورۃ اللیل ایر زینو کے دار السلام دا سلامتیا زے او دا سلامونو زے خلق یو بل دا سلامونو کئی پکی جنت عدن او جنات عدن ہم استعمال شیو دی جنت نعیم او جنات نعیم دا نعمتونو دا مزید دا مزو زے توبہ توبہ لفظ ہم استعمال شیو دی برکتونو زے دی خوشحالو زے دی دار الاخرہ دار المتقین الفردوس جنت الخلد وداغی کمریم یا دیگری الغرفہ دار المقامہ دار القرار جنت عالیہ جنت المأوہ الدار الاخرہ دوبارہ داغی مقام امین مقعد صدق قدم صدق صحیح مسلم حدیث چلے سے فی الدنیا مما فی الجنہ الا الاسماء دا قرآن کے حدیث کو جدا اس بیانی کی جدا سیدھی الدا سیدھی نہ صحیح مسلم حدیث داغی وضاحت کی چی دنیا کے دا صرف نمونہ دے داغی آغ شان سیز جنت کی نشتہ حجت اللہ کی لکھی شاہ ولی اللہ و اکثر الوقائع الحشریہ من هذا القبیل تمثیلات تھی اکثر و بالجملہ دے فتشبہات و تمثلات لما عندها و تتشبہ النعمت بمطعم حنیئا تشبیہ ورکڑے دا داغی دا خوراکونو دا نعمتونو دا مزیدار خوراک سر خوش مزہ و مشرب مریئن او خوشگوار سکاک سر داغی تشبیہ ورکڑے دا و من کہا شہین او نکاح رغبت انگیز سر اسڑی او تجڑ کی گئی اگے سر تشبیہ ورکڑے و مل بس رضین اللہ جی کم لباس داغی تشبیہ ورکڑے دل پسند زلخ و خون کو کپڑوں سر آؤ و مسکن بہین او داستوک نے کمزے سے قرآن یا حدیث کی دا جنت پیش کی گی نہ دا تشبیہ دا آغی عمدہ کور سر چ انسان ہر انسان زلغ غوڑی چیو دریا بغاڑی دا چمن کنارے یو یو نیر بئی گیو داسی داسی دا قدرتی خکولا او دا سنرے دا ہر انسان کو خیر یواز عرب نا قرآن یواز عرب اللہ نے دے راغلے انجیل یوحنا مکاشفات آیت 4 اللہ و پا دا غرز باندے دے جنتیانو اوخ کی اوچی کی ار اوخ کا بداغی اوچی دا سملوے احسان دے دیر رون درمن دی داغی نوخ کے بئی گی خکار بئی گی پٹ بئی گی رب تجاڑی پٹ جاڑی خکار جاڑی دیر خلق تکلیف کے دے سوک بیماران دی سوک پسکی دی سوک پا غربت والی دی دنیا سے پیڑو والی دی دل تا لگ تکالیف سی پا کم کار کے تکلیف نشتا پاس روز تو جنت حالات ہو رہے بیا با واقعی یقین بدرا ہی جیاو دنیا ہو لقد خلقنا الانسان فی کبد انسان مونگ ڈر پا مشقت کے پیدا کرے نہ اللہ ودی یو یو اوخ کا اوچے کی حل تبھی نہ مرکشتا ہو نہ فریاد شتا ہو نہ غم شتا حس دو کل دنشتا دے آئے تئیں مختصراً پیش کوم دا یوحنا مکاشفات نا اور وہ شہر سورج کا محتاج نہیں اور نہ چاند کا کہ وہ اس کو روشن کرے کیونکہ اللہ کے جلال نے اس سے روشن کر رکھا ہے دادا انجیل عبارت دی دا بالکل لا یرون فیہا شمسا ولا زمہریرہ لاغے مطابق دے اور جنت کے بعد عرش رنائی بعض روایتوں کے رازی دا لا یسمعون فیہا لغم ولا تأثیمہ تے اشارہ کرے دا اور کوئی چیز ناپاک یا نفرت انگیز یا جھوٹ اس میں کسی طرح نہیں آئے گا پدویشتم باب صدرم آیت کی ویلی دی اور وہ اس کا چہرہ دیکھیں گے یعنی وہاں دیدار الہی ہوگا دا اختصاراً پیش کوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا محنت عربو کے کو اغیل ذہن جوڑو دا جنت و دا جہنم عقیدہ دا آخرت اغیل برابرولا دیر اشکال اغا پا دے محنت کرے منگ تو خدا پہ وراثت کے ملو شوی دی او سم دا بازی بوتالان جیری اغیدہ نمانی روسو لا فنڈنگ کئی پیسے ولو ورگئی نا عربو بوے چھے اموت سم بعث سم حشر حدیث و خرافتن یا ام عمر
مرم با بیا با جوان دے کے گم بیا با حشر جمع کی گو بدا خو فضول خبری دی اول بیدا بی خوش کل پی دری اشکال محنت شو کنا نبی آوی چو انا لنرجو فوق ذالک مظہرا دا دے اسمان دا پاس ہم سسیشتا منگا غمانو جنت تے کنا برسیری اغیدی بیادا سے شو کنا دغی جنتونو کی چی سدی دغی باغاتو کی پدغی عبادے کی صحیح مسلم حدیث سے رسول اللہ علیہ وسلم فرمائی چ اللہ فرمائی اللہ داز حدیث تیویلی چھ حدیث قدسی احادیث قدسی بدے بانے باقاعدہ کتابوں نے لکھ لی شبری حدیث قدسی کلامم دا اللہ مضمونم دا اللہ اسے حدیث سے کم دے وہی خفیدہ وہی غیر مدلولہ مضمون دا اللہ کلام دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبلی الفاظ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم خبلی نو قرآن ہم دا اللہ کلام دے حدیث قدسی ہم دا اللہ کلام دے حدیث قدسی منز نہیں کی گئی پہ قرآن ماننے منز کی گئی فرق دا دے غٹ دا دے نور فرقون شتا دے حدیث و کتابون کے اصول حدیث و کتابون نا اللہ فرمائی خواہ ما تیار کل دے دے خپل بندگان دا پارا ما لا عین رأت چہ دے سترگو ندی دے دے سوچ کوا ولا اوزن سمعت غگون اوری دلی ندی نچتا ناول نراغستی نچتا اس چیز نہیں دراغ استیل تا دا انسان فکر نہیں درسے دلے ولا خطر علا قلب بشرن چاہ سر داغی آئیڈیا نشتا دے چپا آگے بانے سے جوڑ کی اتا دا بسوخی پلم ملم آگا با فلم یا آگا با حقیقت نہیں نوی مصداق دا دے حدیث قرآن کشتا کنا فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین جزاء بما کانو یعملون چاہ دا پتا نشتا دے چاہ اللہ پاک دا دید استرگو یا خوالے اغستر گلے جب خوند ورکی اللہ سے تیار کرو دی اچھا تا پتہ نشتا او جنت نہایت عمدہ زے نہایت بہترین زے سنگا صحیح بخاری حدیث تے 3250 چھتا یو چابک برابر زینے دے چابک سے شیرے پا جنت کے موضع صوت فی الجنہ خیر من الدنیا وما فیہا دنیا و جب دے کسی دے ٹولنا بہتر دے دے یو تار دے چابک ستار سی دمر زید جنت تا دیر طول دنیا و جسج بدی کری دینا بہتر دی او جنت خود دیر فراخ زید کنا قرآن پا خبلوی عرضوها کا عرض السماوات والارض ناغی پلنوالی دمر زید جسما دیر وو وارو اسمانو او دیر وو وارو اسمو کا پلنوالی دی نسی پلنوالی دمر زیاد تیک سو چکا کا پٹواری لم نسری نو گدوالی با داغی سوم رئی سو چکا عرضوها کا عرض السماوات والارض دوزا قرآن دا آیت پیل دی دلوی تیاری ہو کے منڈی وخی جنتونو تا اللہ بندگانو تا سوالی پا غفلت کی پراتے سنن ترمیزی حدیث تی پا جنت کے سل درجی دی فی الجنت مئت درجہ ما بین کل درجہ تین کما بین سمائی والارض دا ہر درجے پا میانس کے دمر فاصلہ دا لکا سمہ چی دزمکی و اسمان پا میانس کے فاصلہ دا اسمان دا ترز سوک خدری دی سیندانان ناکام دی خلکو پی خپل تیلار سوالو زول نشی رسے دے سڑے دا خویو رسول اللہ وچی اللہ بغیر دا ناسا ماسا نوخی جاؤ گا نا موجزہ ودن نبی صلی اللہ علیہ وسلم دمرا دا لوی فاصلہ دا پامینس کا سوچ گا سل درجی و دمرا فاصلہ والفردوس اعلاها درجتا ومنها تفجر انہار الجن انہار الجنت الاربع فردوس پا دی درجاتو کی دا ٹولنا بلند مرتبہ دا دا غینا دا جنت دا انہار ان دریابون بوئیگی دا غی فردوس تا پاسا عرش تا عرش دا اللہ عرش بارے کے دا یادو ساتا چھتا عرش تا پاس اللہ ناس نہ دے دا عرش نہ پورتا اللہ دے دا غید ذہن کے کی دا دانا چھا غید پاس آگا ناس دے اگر عرش تا مختاج ہونا دے سڑے قیامت پر دبا تو فریختو عرش اجت گردی ناغی اللہ اجتی فریختو کی دم زور دا کم دے نراغی چھا اللہ پیدا پاس ناس دے غید اجت گردی ای بان دمونگ دماغ کار نکی خوا غید دا غید چھ رب العرش فوق العرش منگ داز دکڑی دا خپل والے سیبنا کلا چی تاسو غوالے دا اللہ نبی فردوس غوالے گو رخا صحیح بخاری حدیث کردے نور وضاحت شوی دے من آمن باللہ و برسولہ و اقام صلاة و سام رمضان کان حقا علی اللہ ان یدخلہ الجنہ یادو ساتا چاچی ایمان درو پا اللہ دا غپ رسول باندے احتمام کئی دا مانزو پریزگار دے دا رمضان روجی نیسی نہ پا اللہ باندھے دا حق دے حق تفضلی ہوتے ہوئی حق واجب نہ دے پا اللہ باندھے بلکہ سا خبر لازم دا چھ دا سڑی جنت داخل کی
جاهد فی سبیل الله او جلس فی ارضه التي ولد فيها دا الله بلار کې جهادونه کړی یا په اغاز مکه په غزه نه سې کم دې پیدا شوی دی خدا کارونه کړی چې ایمان نه روړ دی کافر نه دی رسول الله منی مرتد نه دی کافر نه دی منز گزار دی بیل ماز نه دی روجی نسی روجه خور نه دی نه په الله باندې حق دی داسې بنده دی د حق جوړیږي چې دی الله پاک نہ صحابہ وے چاہے اللہ رسول من خلق و دوائی نہ سو قال آغوت و ان فی الجنت مئت درجہ داغ وضاحت ماوی توسا اعدہ اللہ للمجاہدین فی سبیل اللہ ما بین الدرجتین کما بین السماء والارض فاذا سألتم اللہ فاسألوه الفردوس زکا دا فردوس کم نفع انہ اوسط الجنہ دا جنت مرکز دے و اعلی الجنہ فوقه عرش الرحمن ومنه تفجر انهار الجنه سو خبر دینا معلوم شوی یو دمر فاصله د جنت کې سل مرتبی دي سل درجی دي پامینس کې فاصله دو درجو پامینس کې هر درجه پامینس کې کما بین السماء والارض فردوس اعلی ده فردوس د پاسه د رحمان عرش دی واړې فردوس واړې دغه نه جنت نیرونه بویږي مسند احمد حدیث کے اضافہ دا الجنت مئۃ درجہ ما بین کل درجتین مئۃ عام ہر درجے پمینس کی دسل و کال فاصلہ دا اول اگر کم امتون دی چی جنت تب داخلی گی صحیح بخاری حدیث دے 896 رسول اللہ علیہ وسلم فرمائل نحن الاخرون السابقون من خو امتون کی رستو مبعوث و امتو پیدا کړی شوی امتو خو لیکن السابقون یوم القیامه موږ د قیامت پر ورځ د ټولو نه مخکې جنت ته ځو دا لوی شان دی ګورئ متفقون علیه حدیث ته متفقون علیه حدیث هغې ته وایي چې د یو راوی نه په صحیح بخاری په صحیح مسلم کې نقل دی د دواړو اخري راوی یو وي په صحابي د دواړو یو وي ابو هريره رضی الله عنه نقل قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اول زمره تلج الجنة صورتهم على صورة القمر ليلة البدر دا دی امت اولنی خلق چې جنت ته داخليږي دا غي شکلونه دا سوال لسه مې سپو مې غونته دي پړکیږي وا لا يبسقون فيها ال د بدوکانی مکانی نو تو کې نه دا مرض د خلی د نسوارو د اخراشی ماش کېل د نشته ولا يمتخطون او د پوز د بلا مل د نشته پوز شنول نزلہ زکام ولا يتغوطون التا بول برازم نشته دے ایک و دولت دل آنیتهم فیها الذهب داغی لوخ یل دا کدا دا سرو دے امشاتهم من الذهب والفضة داغی منگز دا سرو سپینو دے ومجامرهم الالوہ اگی چکے میں انگیٹے التا بلیگی ایک عود دا اتر باپا اگی کے بلیگی ولکل واحد منهم زوجتان دا ہر جنتی دو بی بیانے بھائی پدے باغ اس پاس کو مرستو دعا نے دی ڈیری دی نور و حدیثوں کی تشریح راضی سنگ چہ قرآن دے اول تفسیر کے دایان حدیث دے اول وضاحت کی یورا مخ سوق ہما من وراء اللحم من الحسن دمر حسین و جمیل بھئی چہ دا غو خوشا تا بداغی انلیخ کاری دا نہ چہ بعین ہی بخ کاری ہو دمر صفاف و شفاف آغ شان و ملاوی کی جسنگ دے انسان زڑ کی دی دا دے جناتیان امینس کے باحث تباغز حز بڑھ کے بغز نشتہ زڑنے بے یوشان پاکی سار ماخام بد اللہ ذکر کی بل متفقن علیہ حدیث کے دا اضافہ دا دی بی بیان اگا الحور العین دکھا خیستہ غٹ و مزیدار استرگو والا استرگو سپینی ڈیری اور ٹول بد آدم علیہ السلام پر شکل باندی جنت کے ستون زراعا فی السمائے شپیتو لاسا شپیتا گزب و یلتا کے خواہ کتاب الزہد والرقائق عبداللہ ابن مبارک کتاب دے جمع کرے شبی صفحہ 67 حدیث صحیح دے دو سوچے حدیث دے اول چھ جنت ترا بلی شی کم خلق الذین یحمدون اللہ علی کل حال اغه چھ پا ار حال کے اللہ حمد بیانی فی سرائے و ضرائے کہ خوشحال دے کہ خفا دے خو اللہ نیری صحیح مسلم حدیث دے غریبانان خلق بس الویخ کالا مخ کے دمالدار نو جنت تزی ان فقراء المهاجرین یسبقون الاغنیاء یوم القیامت الی الجنہ بأربعین خریفا حدیث دی کہ ڈیرو صحیح پکے صرف دا دے ما چان کڑے ڈیر زیاد کتابوں کے چے بالکل صفا و شفاف احادیث بیان شی
جنت ته به صرف مسلمان دي صرف مؤمن بزي کافر او مشرک او سیکو يهودي او کافر جنت ته نشي تلي. صحيح بخاري او صحيح مسلم حديث دي انه لا يدخل الجنه الا نفس مسلمه. صرف مسلمان و جنت ته زي صرف چې اسلام یې منلې ده په اسلام یې عمل کړل ده. صحیح مسلم کې دي چې الا المؤمنون ایماندار سړی به جنت ته زي بې ایمانه کافر سړی جنت ته نشي تلي. او د جنت اکثری خلق هغه امت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی سلام حدیث صحیح مسلم تاسو خوشاله نه صحابه ته وي ان تکونو ربع اهل الجنه چې د جنت سره میسه تاسو وي مونږ چې الله اکبر تاسو خوشاله نه په دې باندې چې درې میسه شي تاسو مونږ الله اکبر بیا وی چې زما یقین دا دی الله نه تاسو به جنت نیم جنت پر تاسو نه ډکی الویشان نے صحیح مسلم حدیث ہے 221 تدے امت یوزئی مزیداری عرصی کوئی جن مرگرے پکی نہیں ڈر کا ٹینشن دا انسان فطری ضرورت دے انسان روبوٹ نہ دے نہ دا کمپیوٹر دے. مسند احمد حدیث ہے للرجل من اہل الجنت زوجتان من حور العین على کل واحدۃ 70 حلہ. دا هر جنتی انسان دا پارا ناری نا دا پارا بیبیانے بھائی حور عین او یا جوڑے واغی چوی دا سے جوڑے خونی دی چھ دم بارے جو کرلے دے ما دے توی دا غی سوچ مونگ نشو کولے دا غی شاہ تبا دا غی دا پندے ساخے ویلے دے دا غی جامو دا پردو شاہ تبا خپل خاون تو خپل محبوب تبا دا غی حسن خکاری دا کنایت دا حسن نا نلی بخکاری نلی خو سر ڈانچے نخکاری دا غی دا مطلب نہ دے. صحیح مسلم یو حدیث تے ڈیر خپکون کے دے دے موقع باندے ہو انا قل ساکن الجنت النساء دا جنت دا خزر دنیا چی دال تے ویڈے رکا میری. صحیح مسلم حدیث تے میں ازدہ نہ بیانو مخو د جنت جوړخ بیبیانو لروس راځم دې باندې ما ډېر کار کړی دی. د جنت جوړخ بلډنګ دې کې څه استعمال شوی دی دا سو حدیث سوی دی بار کې. مسند احمد حدیث دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابه وی حدثنا عن الجنه مونږ ته جنت وضاحت وکړه ما بناؤها د څه شي نه دا جوړ دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لبنۃ ذهب ولبنۃ فضۃ وملاتها المسک الازفر. یو خخته د سرو ده بل خخته د سپینو ده او دا خټه چې دا د مشک دي کاڼی د هغې لؤلؤ یاقوت دي مرجان دي ملغلرې دي خوره د هغې زعفران دي. من یدخلها ینعم ولا یبأس څوک چې ورننوت په سرو کې بهی خرابیږي به نه ویخلد ولا یموت همیشه به ژوندی مرګ به نه راځي. لا تبلا ثیابه جامع نه زړیږي هلته دا ټیکسټایل ملونه دي نشته درزیان په آرام ناست دي. ولا یفنا شبابه ځواني نه ختمیږي غټ ټینشن د ځوانۍ دی هلته بوډاوالی نشته دی. صحیح بخاری حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی شاہ معراج پشپا چې زه جنت ته ورننوتم فیضا فیها حبای لؤلؤ ویضا ترابها المسک. عمدہ حدیث دی جنت کی جسم رونی دین دا غی تانی دا سرو دی. سنن ترمیزی حدیث دی ما فی الجنت شجرت الا وساقها من ذهب. دا جنتیانو حال سدے جنتیان سنگ خلق دے آل تا بدی سنگ بیدا سخت اس تیر شو الحدیثی بڑا گان کی بنا اہل الجنت جرد مرد کحل. زوانان دی ویخت میں اخت پی نشت دے سترگی توری دی. لا یفنا شبابهم رانجو بانی توری دی خواہ زوانی نہ ختمے گی کپڑے نہ زڑے گی. سنن درمیزی و سنن دارمی حدیث تے حدیث حسن درجہ کرے کم انسان چی دنیا کے مڑ شی کم آشم دے کے بڑھا دے کر سدے یوردون بنی ثلاثین فی الجنہ جنت کے بدے دیر شکالوی دغشان جہنمی ممل دیر شکالوی اور دے خلق و بال تاجو نہ پسرے ان علیہ متیجان. سنن درمیزی حدیث تے حسن درجہ کرے اور داغی وڑا نہ وڑا مل غلرا دم رپڑک ہوئی لگا مشرق و مغرب رونا گئی. جنت دروازی دی سوچ گوا. صحیح بخاری حدیث دے داغی ورن دی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من انفق زوجین فی سبیل اللہ نودی من ابواب الجنہ چاجی پا خرشکو بی بیانو بائند اللہ پلار من انفق زوجین فی سبیل اللہ نودی من ابواب الجنہ
اوازونه بدد کیږي دا خرچه چې کوي د الله بلار کې یا عبد الله هذا خیر جنت دروازه بو د بخبل اوازونه کې دی خوراشه دی خوراشه دا بهتر ده فمن کان من اهل صلات دعاء من باب صلات کم چې مونږ گزاره دی د ته بده باب صلات نواز کیږي څوک چې د الله د پاره جنگیږي د الله بلار کې جنگیږي کافر سره جنگیږي په بارډر جنگیږي د یو مسلمان ملک بارډر ساتي دعاء من باب الجهاد باب جهاد نه بده اواز کیږي دو دروازه شو کنه ومن کان من اهل الصيام دعاء من باب الريان څوک چې روزي نیسي روزدار انسان دی روزه خور نه دی دته په باب الريان نواز کیږي الف نه بده بولیل شي څوک چې صدقه او خیراتونه کی دعاء من باب الصدقه فقال ابو بکر رضی اللہ عنہ بابی انت و امی یا رسول اللہ ما علی من دعی من تلک الابواب من ضرورہ او بس یہ خبر دادا چې یو انسان هغه ته د ټولو دروازو نه اواز وشي سو نبی صلی الله علیه وسلم زما امید ده د ابو بکر چې هغه به ته د جنت اته واړه دروازې به هغه ته اوازونه کوي د جنت دروازې حدیث سے چې دا ګلو د زیارت پر ورځ کولاویږي صحیح مسلم کے حدیث ہے تفتح ابواب الجنت یوم الاثنین و یوم الخمیس ار آغا چاہتا بخن کی کہ پدا غرض باندھے چاہے شرک نہیں کرے آغا تخبل رور سر نالگی نہیں رمضان کی عمدہ جنت دروازے کو لاولی شی صحیح بخاری حدیث تھے اذا جاء رمضان فتحت ابواب الجنہ بل حدیث دی اذا دخل رمضان فتحت ابواب الجنه جنت دروازه کو لوگ لشی رمضان کی وغلقت ابواب جهنم او د جهنم دروازه تعلق لشی وصل سلت الشیاطین شیطانان اتر لشی رمضان برکت دی جنت کی خی طرف ته دروازه ده پاغه باندې بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت دیر خلق بغیر د حساب کتاب داخلي کی صحیح بخاری حدیث دی اوگد حدیث تے زسرب داغے نہ چھوڑ دے کہ حدیث جان نہ یو گھنٹہ رو غوڑی ڈیر اوگد حالات دی پاگی کہ ڈیر سختی بوئی دا قیامت پر از باندے خلق آدم علیہ السلام نے لڑشی چھ اللہ تو وہی جی صاحب کتاب شروع کی دا شان اغوی نہ زمانہ غلطی شوی دا بل نبی بل آخر رسول اللہ علیہ برائشی اگر تب وہی تا دا اللہ رسول خاتم الانبیاء تا دا مخ کے رستو اللہ ہر سا معاف کر دی شفاعتو کا زمان دا پارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم لال شما تحت العرش عرش لاندے سجدہ کے بپریوزم ما تب اللہ تعالیٰ سے حمدن اوخی جماعت ما تا اس نہ رضی ما تبو جی سر برکا اور سچ غوڑ غوڑ شفاعت کوا زب ویم چی امتی یا رب امتی یا رب امتی یا رب رب زما امت بچ کے زما امت زما امت او ویلی شی اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ادخل من امت کم اللہ حساب علیہم من الباب الایمن محمد صلی اللہ علیہ وسلم خپل امت نہ پدے جنت پدے خی دروازہ داخل کا جسم رغواڑے پاگی سے حساب نشتہ اور دمر کلو دروازہ دا کما بین مکہ و حمیر سم چنا مکہ و دا حمیر پر میانس کے فاصلہ دا دمر دروازہ دا پدے پر دمر خلق نہ نوزی سوچ کوا اول آغا انسان چھ جنت تا بنا نوزی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے مسند احمد حدیث دے زبراشم آتی باب الجنہ جنت دروازے لبراشم دا قیامت پرز و تیم چکلو کا خازن بوی چسو کے فاقول محمد زا محمد یما کنا صلی اللہ علیہ وسلم اگا ما تووی چستا دا پار حکم شوی دا دروازے دا کلاولو مسند ابو یعلا کی حدیث تے صحیح دے پشرط دا مسلم نبی صلی اللہ علیہ وسلم انا اول من یقرأ الباب الجنہ زبا اول جنت ورٹاکم اب الحدیث و مخ کے ما اول بیانو 2007 کی اگا مالتا خورو کے گڑو ایک ما دا حدیث ویلو خو ما در دے صحت نو معلوم پدے کہ علی بن زید بن جدعان دے اگر ضعیف تے عند عام المحدثین اگر وی جزب نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ جنت کنڈا باونی سم فا اوقع عقی عوحان اگر بدا سے اوٹا کم یہ حدیث سند کمزور ہے سنن ترمیزی نقل کر دے عام محدثین دے کہ علی بن زید بن ابن جدعان ہوتے وی جدعان دا کمزور دے قعقع ابن الاسیر لکی حکایت حرکت الشیء یسمع له صوت یہ اسی سے آواز ہو رہی شاخی دیولی شی او پس ابل حدیث سے فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم او یا ذرا کسان زما دا جنت زما دا امت نو بغیر حساب جنت تزی او دا آغا خلق دا جی شرکی کارون نکی
یدخل الجنة من امتی 70,000 بغیر حساب، او یازر 70,000 کسان. دا صحیح بخاری حدیث تھے 6472. صحیح بخاری بل حدیث تھی 5811. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل یدخل الجنة من امتی زمرہ ہی 70,000، او یا ذرا کسان زما د امت نہ جنت تور نہ نوزی مخونے لگے دا سوال سے میں سپومے پڑ کی سپومے پشانتے او کاشا پاس صحابی دے دواؤ کا زما دا پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا غی نکی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہم اجعلہم منہم، یا اللہ دے دے نکی. بیا بل انصاری صحابی پاس ہے تو زما دا پرم دواؤ کے کنم یو کاشا ستانا نمبر اوڑو دا مطلب ہے نہیں چھتے بوتن نزی آگا دا نمخ کے شکنا سباقا کا عکاشا جنت تب مسلمانان سنگ ننوزی. صحیح بخاری حدیث تھے دا او یادر کسان چی ننوزی متماسی کینا آخذ بعدهم ببعد یوبل لبے کنج ولا سنہ دے او یادر کسان ورگلی جنت کے بھائی او بازار لگی او بازار پا جنت کے لگی جمعہ بازار. حدیث کے رازی ویم دا تھا ان فی الجنت لسوقا جنت کے او بازار دے یعتونہا کل جمعہ دا خلق باغی تا ہر جمعہ رازی نال تب ہوا والو زباد شمالی و پدے باندھے الوزی چدی پ مخونو پ کپڑوں باندھے با خورشی ابلے گی پدے باندھے ددی پ حسن کے باغی سر اضافوشی چہ واپس راج اقبال احلہ ندی حسن و جمال بڈیر زیادی دمخ کے نا آگے بودی قسم پ اللہ تاز و دمخ کے نڈر خیستے ندی موتی تاسم دمخ کے نڈر خیستے شوی. صحیح مسلم حدیث ہوتا 2833 حدیث دے گا پدے کے بل حدیث و غمخ کے ماں بیان کو لگا ضعیف ہو ان فی الجنہ لسوقا ما فیہا شراء ولا بیع بازار دے خو التا غسل و خرسول نشتا سند دے کمزور دے خو التا کہ دے انسانان او دے خود شکلون پراتی دی فیدشتہ الرجل صورتا دخل فیہا کلے چی یو انسان یو سڑی دے یو شکل ارادو کی چرا دا پوزا و دا شکل دا سترگی میں خوخی دی دے باغی تب اخبال ورن نوزی امام ترمذی چی ہازا حدیث غریب ضعیف تے دا حدیث کمزور دے پدے سند سر خوراک دا جنت یانو. صحیح مسلم حدیث 2835 ان اہل الجنت یاکلون فیھا ویشربون خوراک سکاک بکی خوراکونه سری قرآن کې ډېرې زیاتې خبرې دي غوښې دي چې څه غواړي ریتکړي چرګان دي د مئی اینا دا د دې خوراک دی ډېر تفصیل دی په دې کې خو زه غټ غټ سیزون راټولومه دا جمعې غواړي یو جمعه نه جمعې غواړي ډېر شه هلته خوراک او سکاک بکی نو توکاڼي ایک او دو دا نشته هلته کې. صحیح مسلم حدیث ولا یدخلون ولا یبولون بول بنی کی ولا یتغوتون دول بنزی دا پوزے دا گندل تنش دا دا پوزو شو دا دے خوراک بکی کی سچے دے خیرد تزی جوشا ان و رشح کا رشح المس کے یو ڈکار یو ڈرکے بکی او دا خوشبو پہ ہن خولبت بئی گی بس دا دی. صحیح مسلم حدیث دے ابی سید خدری و ابو ہریرہ دوڑو نہ راوی نقل کی دوڑو صحابہ دا حدیث بیان کر دے ینادی منادن ان لکم ان تصحوا فلا تقسموا فلا تسقموا ابدا یو آواز کا ان کے باوازو کی قیامت پرز چخل کو تاسو بچر نے بیمارے گئے روغ رمٹ پئے تاسو ہمیشہ پدے جنت کے جوندی ہے بل روایت کے راغلی دی چ جنتیان جنت تے لڑشی جہنمیان جہنم تے لڑشی نہ مرگ بدے او گڈوری پہ شکل کرا اس تی شو زب ہکڑے بشی تے بولی ہی سوک جنت تے لڑل جنت تے لڑل مرگ نشتا سوک جہنم تے لڑل جہنم تے لڑل مرگ ختم نہ دا اگے سر یو آواز دے بل او تا سب نہ بوڑا گان کے گیا ہمیشہ بزوانان یا تا سب ہمیشہ پسور کے ادل ٹینشن نشتا ہا او دا جنت تا سو میراث تے دے واخلے الت کمری دی الت بلڈنگون دی الت خیمی دی قرآن سورت زمر کے دی اشارہ کرے دا لہم غرف من فوقها غرف مبنیہ الت کمری دی دا غیر پاسا نور کمری دی دا غیر پاسا نور کمری دی سوچ گا. صحیح مسلم کے دی وضاحت گئی ان للمؤمن مؤمن فی الجنہ لخیمہ مؤمن دا پارا بجنت کے یو خیمہ دا من لؤلؤاتن دا ملغلر دا یو ملغلر بی دن نبڑڑی تب وے سنگ مل کلرا حدیث تے جتول ہا 60 میل دا غی دن نو گدوال شپیت میل کولو دا نہ مل غلرے کور دے سوچو کا نہ مسلمان دا مؤمن سڑی دا پارا ال تے بیبیان دی یتوف علیہم المؤمن فلا یرا بعدهم بعد مؤمن بہ ٹولو باندھ ٹولو سر ملائی گی. صحیح مسلم حدیث تے صحیح مسلم کے بل حدیث دے باپ کے نقل فی کل زاویۃ منھا اہل پہاڑ گٹ کے پائے کہ یو یو بیبی ناستا تھا
قرآن وین فی ہن خیرات حسان بہترین او خیستہ مخوال بیبیان دیل تا نتا ہو رب کم کم نعمت نا شکری بکوے مڑا الت حور دی بند دی پا خیمو کی حور مقصورات فی الخیام خیمو کی خیمہ میں دیتا بیان کرو اغیل چا گتن نی دوڑ دے انسان سے کہ پیری والا خوالا نہ دیتا لے دے پیریان خو پار دے گردی دمو شیخ پوی بی ٹکٹا گردی پیریان خو پار دے ور جائی پیریان والا ندی رسے دلے نو او دا سی خزی دی چی پا خفل خاون بانے صرف مینی دی فی ہن قاصرات الطرف التبا سہالاتی ڈڈ بے والی پالنگون کے اخبل بیبیان سر بناستی اخبل ناو سرا متکئین فیہا یدعون فیہا بفاقہا ڈڈ وہ ان کی بھائی بل دے بچے علی الارائک پا پالنگون کے بناستی سنن ترمیزی حدیث لکل رجل منہم زوجتان وقتی میں ہوئے دا ہر جنتی دو بیبیانی دی بل حدیث تے چھے ان الرجل من اہل الجنہ جنتی انسان یعطا قوتا مئتا رجلن دل بد سلو سڑو طاقتور کولی شی پخوراک اسکاک کے پشہوت و پجما کے دسلو سڑو برابر دے سڑی طاقت دے او داغ دے خز دمر خیستہ خز دی مسند احمد حدیث سے حدیث صحیح دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی قسم میں دے پاغذات بانے جما دا نفس و ساد اغب اختیار کے دا کچرے دا جنتیانو نہ یوج خزا امراتن من نساء اہل الجنہ دیزمکے والو تراخکار شوا لا اضواءت ما بینہما دا ہر سجدی دا بروخان نشی از مکی اسمان منس کی جسے دی او دا غی خوشبویان یا پا دی ملکون کے راخو دیشی او دا غی لپٹا دا سر چھتا دا دنیا و جسا ما فیہا پا دی کری دا دینا بہتر دی ولنصیفها علی رأسها خیر من الدنیا وما فیہا جنت کسو غیر شاید شودہ نشتا وما فی الجنت اعزب دا دی دنیا عذاب دے دا ناخن دا نک برابر زی مسلم احمد کے حدیث تے کہ دے جنت تراخ کارا شکنا دا دنیا دا اسمان نظم کے بدا خوشبویان و دا رنگینو و دا مزون اڑا کشی 1467 نمبر حدیث تے کچری دا جنت یو سڑی خپل بنگلی دنیا تراخ کارا شکنا دا دے دا رناگانے بخط میشی دا انوار برا تمامولی شیخ کارا شی دا سطوری برا لاندی شی مسلم احمد حدیث تے دا غزے دا استوگ نے حال ورا یو سڑی بڑڑا والی لیت تک او فی الجنت 70 سنہ او یا کا لپیو زی ڈڑا مشکات کے الفاظو پیو علی 70 مستدن پیو محفل کے بغا او یا بلخصونا بدلی خدا الفاظ ما اونو منتل مسلم احمد کے 70 سنہ دے نا محفل نا سو پاسی نا علتا با او یا کا لطیر شوی دا سی پسات کے وقتی ری گی دل بابیا یو بی بی راشی دو بی بیان مخ کی تیر شوی یو شپیتا ملا خیمہ دا پاگے کہ ہر گھٹ کی بی بی ناستا تھا دبل حدیث ہو رہا دے بس و پاسی الت بدل بی بی راشی فتدرب علامن کے بہن پوگا بولا ڈب ور کی فینظر وجہہ فی خدہ اسفا من المراء مرآت جے دے اگے تو گوڑی نا اگے چے کم حسن اللہ اگے لور گلے دے دا اگے پاننگی کے بدت اخبل مخ کرے شی دا شیشے نا صفا دے آئینی نا صفا دے دا اللہ انسانانو اللہ دے مسلمانانو اللہ تیار کردی دی چتا زمال اخپل زان اخپل مال را کے زدل جنت در کوما زمال دا حکم نومو نے پینز وقتا منزونو کے روجی انو سے حجونو ہو کے جنت والا معمولی گونتا ملغلر دا آغی زیک دے دنیا ترالا تو دی اما بین المشرق والمغرب مشرق و مغرب کی جسدی دا بالو پڑا گئی نچہ اگر آشی فتو سلم علیہ السلام بو گئی جس سلام علیکم ناغه بوله جواب ورکی او ته وی من انت تاسو کې ناغه بیبی به وی انا من المزید زدا غي مزید نه يم کنه و زیاده مزید کنه او بیا حدیث چې هغه به یا جامع جولی تاسو هغه دو درې ځله وره دو او تاج به داغي په سریخه ناغه بیبی به تاج په سری دومره حسن الله ورکوله جنت کی عبودی انہار دی دریابونا بئی گی سو تو محمد کے اغیت اشارہ دا مثل الجنت اللتی وعد المتقون فیہا انہار اس بوری دلی بی اکواب و اباریخ التا گلاسون دی دا سپینو زر جوڑ دی شیشا غنتم دا سپینم دی خدا سے اغیت بدی عبوس کی گنا دا اغیت دریابونا عبودی نسخا کی دن کے خوند نبدلی گی لخا دا گن من دا شنکی من کی پاگی کی نکی کی سڑیا دا شراب و انہار من خمر لذت للشاربین خوند ورگی خوند نور زینہ کے قرآن فرمائی لا فیہا غول
رڑ نہ خرابی نہ سڑی بانے چکر رضی التا دا گبینانو انہار بئے گی صفا گبینان دی ایک مال ایک ملاوٹ نشتے جی شینی پکے پویخ کی کینی اولتا ہر سری سنن ترمیزی حدیث دی تفصیل کی ان فی الجنہ بحر الماء و بحر العسل تو بو دریاب دے دا گبین دے و بحر اللبن دا پیو دے و بحر الخمر دا شراب دے اور دنیا کے وسلور دریابوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سیحان و جیحان والفرات والنیل کل من انہار الجنہ دا دا جنت نیرون دی جنت دریابوں دی خواہ سیحان سیحون و جیحون و دوئی آئیو بگی عباسی نم داخل لے صحیح مسلم حدیث دا دا جنتیان و مرتبے حدیث کے سب بیان شوی دی دا سی مرتبی دی لکہ ستوری چپڑکی کی برا دا سو در دے زینہ گورے دا سی اچھت اچھت مرتبی دی خلاصہ و امدتا آخری سڑے چھے کم جنت تزی دا جہنم نے اس تھی گا نا دیر پا برا حال کے بھئی پا سلربولی براوانی یخرج من النار حبوان اخوڑے سخت حالات تھی اللہ دیتا ہر مومن و مسلمان دا جہنم نو ساتی عجز بڑے خراب حالات کی اگر خپل سزا با پورا کی دے جہنم نبی بیا او بس کہ کم مومن نے پڑھے کہ کلمہ عقیدہ لا الہ الا اللہ پرتا دا اللہ بدی او بس دے جہنم نہ خپل سزا پورا کی نا غبر روانی اللہ بے جنت داخلی فیقول اللہ عز وجل هو اللہ بدوی ز جنت نہ نوزا دے براشی رب جنت خور ڈک شوی دے بیا بو تے تو ورشا کنا بیا بل اخو ڈاکشی ہوئی دیجی درے سلور درہ دا خبر ہوشی چھ درے دلہ خبر ہوشی حدیث کے دی درے زلہ نا اللہ تو ویچے اذهب لڑشا فإن لك مثل الدنیا زا تالم پشان دا دنیا در کو و عشرت امثالها و لس نور دا دنیا گونتا تالم در کو نا اگر وہ ربط ما پورے خندا کے تو خو بادشاہ ہے نہ دادا ادنا جنتی مرتبہ دا خاندہ وہ پورے نہیں کہی بس داغ داغ بدلا دا مسند احمد حدیث سے 11723 سند ضعیف سے ادنا مرتبہ جنتی جے کم دے داغبا 80,000 خادمین 80,000 خادمانی اور دو یا بیبیانی اللہ جگہ میں یہ چھت کے حسیز گندہ جوڑی سے گنبتا من لؤلؤ ان دمل غلور دے و یاقوت و زبرجد کما بین الجابیہ و صنعاء خادمان تو قران کی اشارہ شوی دا گچ دا حدیث ضعیف تے و یطوف علیہم غلمان لهم کانہم لؤلؤ مکنون دا خدمت دا پر دی غٹ انعام چ جنت کے دے اگد اللہ دیدار دے صحیح مسلم حدیث دے بعد روایت کے دام ثابت تھی اسناد کمزور دے نجمی پرت بانے ممبرون بلے کی جنتیان دا پارا دا خپل مرتبے مطابق باغ پاغے باندھی کی نی خپل اعمال مطابق زمرو دے دے دسر دے دسپنو دے سن ابی داؤد کے بل حدیث ہم دے کم چے نجمی پرت امام تڈیر نزدی نغب دا قیامت پر اللہ تڈیر نزدی دا حدیث سمجھتا نہ ہر جمعے پرت بد اللہ دیدار کی گی نہ ممبرون لے گی دا اللہ دیدار تھا ناغا ہنور حدیث صحیح مسلم حدیث سے بالکل صحیح 181 نمبر حدیث تھے زیادہ خلا اہل الجنت الجنہ جنتیان تھی جنت لاڑشی یقول اللہ تبارک و تعالی تریدون شیئن ازیدوکم سشی غواڑے چھ درکم نور اگے بوتی تا خو زمون مخون سپین کر جنت تے راو استو دا جہنم نہ دی بچ کلو نقال حدیث تھے وظیفہ یکشف الحجاب اللہ بہ حجابون میں نلری کی دا ٹول با اللہ تو گوری دل جی تروسا پورے کم سی زور کڑے دن آگے کہ دمرا خوند خوند و مذہب نہیں سن مجھے اللہ پہ دیدار کے دا صحیح بخاری حدیث تھے دا اللہ پہ دیدار کے بتا سو تکلیف نہ محسوس ہوئے تکلیف دیتے ہوئی ایک سوال سے میں سوامی سارے مثال زور کڑے صحیح بخاری حدیث تھے آ معتزلہ دیدار دا اللہ نہ منی زمو شیو خوب و تخیرے کا ہوئی تا دے اللہ جانو نہ خینو اسو متففین آئے تھے کہ نا چھے رب دین رب نہ بدیلا محجوبون پا پردہ کی اگر کافر دی چھے اللہ تو زن نہ خیات ساتا دیدار الہی پا دے کے چھے کم خند و لذت پروت تے ناغا قابل بیان نہ دے گا بال تک کی گی نسپو میں کتو کے تکلیف دائے دے چھے دل تک انسان نمخ کی بلی سکسان یا ناستی یا ایرہ تا سرکا تکا ما اون دی دا سمخ کارن نشو نظر میں کارو نکو ال تا دا نیشتا لیکن سپو میں جسن کا برا سڑی تخکاری ٹولو تخکاری کور کے دن دے بار دے پلار کے روان دے لوے دے ماشین دے ٹور تے شان خکاری دا شان اللہ ذوالجلال والاکرام ہر مومن تا بجنت کے خکاری
صحیح مسلم حدیث تے بل دے جناتیاں تب آخری آخری ہونا بل زیر اللہ ور کی جزستہ سنے چرے نخا پکے گم بیا اور چرے تازو سنے غو سکے گم دام اوگد حدیث تے ماتا اسے لنڈ بیان کو 2829 حدیث تے جنت کے جناتیاں چی دی بدے والملاقات لزی سنن ابی داود کی حدیث تے ارواح جنود مجندہ جمع کڑے شیوے لخکر دی سوچے پتی دنیا کی یو بل پیجنی پا آغ دنیا کی بم یو بل پیجنی سوچے دل تا یو بل نی پیجنی کم ارواح آل تا بم یو بل نی پیجنی حدیث صحیح دے یو بل ملاقاتون لبخلق زیس تپوس شو صفت الجنہ ابو نعیم اصبحانی جلدو صفحہ 259 حدیث 421 حدیث صحیح دے تپوس شو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیا تزاور اہل الجنہ آیا ملاقاتون زیارتون بد یو بل کی جنت والا بالکل یزور الاعلی علی اسفل اگر چکم بلند مرتبے والے رغبہ ابل دیدار لذی ملاقات لبزی دیمیاں سے اللہ محبت چولی یو بل لپو خو باندھے بس آرو باندھے بس وارزی یو آخری حدیث پیانو ماں سنن ترمیزی حدیث دے حسن درجہ کے دے ادے یو شاہد موجود دے پالبعث و نشور امام بحقی کتاب کی حسن دے ذاتی ہی دا حدیث یو عربی راغ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کو چید اللہ رسول زما دا اس پیڑے رکھو خی انی احب الخیل آیا جنت کے با اس پی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل ان ادخلتا الجنہ اتیتا بفرسن آل تک چرے داخل شوی لڑے گا نا یو اس برا اس دیشی من یاقوتی ہی یاقوتا تن دا یاقوت نبا جوڑی لہو جناحان دا غدو وزر بی فحملت علیہ پاگی با سور کلیشی فاگی با تو سور کلیشی فحملت علیہ سم طار بکا حیث شیط الو زی با خواہ چکم دے دا تو والے بلا حدیث پدے کے نور زیادم دی نن پدے بان اکتفا کو دا اللہ نے دعا کو چھے اللہ مو جنت داخل کی اپا دخول اولی سر اللہ مو دا جہنم دا سپیڑو نا دا تکالیف و نو ساتی اذانو کے حقول قولی حضا استغفر اللہ